نو کوروالی د ښځې سره کوروالی کول دا به دوه قسمه، یو حرام دی یو جایز دی. او جایز هغه دی چې یو سړی د خپلې ښځې سره د قبل د طرف نه، د مخې د طرف نه کوروالی کوي، که په هره طریقه یې کوي، که په هره طریقه یې کوي، د هر ټکی یې پکې ووایي، نور تفصیل ته ضرورت نشته. که په هره طریقه یې کوي، په باندې دلیل څه دی؟ الله وایي نساؤکم حرث لکم فأتوا حرثکم أنی شئتم. دا ښځې ستاسو فصل دی او خپل فصل دی چې څنګه راځي راځي وله. ځکه ما تاسو ته اکثر مخکې وایي چې څوک به دا نه وایي چې شیخ څه دا مسله ولې بیانوي. الله ګوره دا خبره کوي، رب العالمین وایي ښځې ستاسو فصل دی او فصل دی چې څنګه راځي راځي وله. نه که دی د شا د طرفه راځي، د شا د طرف نه ګوره مطلب دا نه چې دبور کې کوروالی کوي، د شا د طرف نه کوروالی کوي خو مخې ته یې کوي، یا د مخې د طرف نه کوي، یا به بله څه طریقه کوي. په ولاړه ناسته چې کومه طریقه ده دا جایز ده. او په هغې کې ورته د عبدالله بن عباس رضی الله عنه یو روایت ووایم، په هغې کې دا دي چې عبدالله بن عباس وایي چې کان هذا الحي من الانصار، د انصار والا قبیلې والا خلک چې وي د مدینې والا، هم اهل وثن، د بوتانو عبادت به یې کو، او د دوی سره د یهود به اوسېدو او د اهل کتابو. نو د اهل کتابو به ځان په دوی باندې غوره ګڼو. ولې؟ ځکه چې د هغوی سره کتاب. نو دې مسلې به د انصارو د چا نه زده کولې؟ د یهودو نه به زده کولې. او یهودو کې دا مسله وه چې هغو به د ښځې سره کوروالی دې طرف باندې کوو، په دې سیډ باندې به یې کوو، یعنې د ښځې به هغه طرف ته مخ و او سړي به ورسره کوروالی کوو. ولې؟ وایي ځکه چې دې کې ښځه پټه وي، ښځه هم پټه وي او سړی چې دی هم ښکاري نه ښځې ته. نو دغه طریقه د انصارو زده کړې وه. او د مدینې د مکې نه چې کوم صحابه نو په هغو کې دا طریقه نه وه، بلکې هغو به په هره طریقه باندې د خپلې ښځې سره کوروالی کوو. کله چې انصار د دې نه خبر شو، نو هغو ته دا خبره ډېره غټه ښکاري چې خو تاسو د ښځو سره داسې کوروالی کول، تاسو دا طریقه هم کوئ، دا هم کوئ. نو رسول صلی الله علیه وسلم دا مسله لاړه. څنګه چې رسول صلی الله علیه وسلم دا مسله لاړه، الله سبحانه وتعالی د آیتونه نازل کړو نساؤکم حرث لکم فأتوا حرثکم أنی شئتم. د خپل فصل نه چې څنګه راځي راځي، مطلب دی چې د چا د خبرې مرسته الله وکړه؟ د مهاجرینو د خبرې مرسته، د انصارو په خبره باندې رد وکړو. په دې ځای کې یو مسله ده چې د هغې په باره کې ډېر تپوس کېږي، او د تپوس نه مخکې ته بیانومه نو شکر وباسي چې مسله داسې واضح حل شو. یو دا ده چې ښځه خاوند د یو بل عورت له لاسه وړلی شي او که نه، نو دې کې هېڅ حرج نشته، بالکل وړلی شي. ښځه او خاوند له الله اجازت ورکړی دی چې د یو بل نه څنګه فایده او خوند اخیستی شي واخلئ، سوای د هغه کارونه کوم چې شریعت منع کړي هغه مخکې را روان دي. د خوند اخیستو طریقه دا ده چې سړی د ښځې عورت ته لاس وړي او ښځه چې د سړي عورت ته لاس وړي، نه دا جایز دي. یا د دې تپوس کېږي مثال کې د زنانه په سینه باندې لاس ایښوده، دا د ځینې کسانو د غټ جرم ښکاري، غټ جرم ورته ښکاري، حالانکې شریعت د دې نه منع نه کړي، بلکې دا سړی د دغه زینه خوند او مزې اخیستی شي. او څنګه چې دا سړی د دغه زینه خوند او مزې اخلي، دغه شان د ښځې ته هم خوند او مزې دا ورته میلاویږي د دې کار د لاسه، نو دا هم جایز دی.